بیا پیډوټ کالج کې ټول طالب علمان او گیټونه بندوا ایسوک م پریدا ټول سرکاري ملازمان وته په زور کېنوا او بیا راځه په تعلیمی ماحول کې تقریر کم تقریر کوا دا څه پیغام ورکه زمونږ د دې ټول خاورې ځوانانو ته یو سیاسي مشر هغه خو مونږ داسې لیدلی دي مشران چې کله په جلسه عام کې یو کارکن بد خبرو کی بدرنګ خبرو کی د سټیج نه مشر په ډیره غوسه کې چکینا غلط خبر مه کوه احترام کوه دا واحد لیډر د پاکستان کې چې دته ټول سرکاري وسایل چې دی غوته الاو دی د دې لپاره چې اشتعال خور کی یعنی تاسو سوچو کې په اخلاقی توګه باندې یو لیډر چې کنزل کوي دا کارکن بم کنزل کوي دا کم پیغام ورکړي دا کم سیاست خوري غواړي دا